په ننګرهار کې د میرمنو لپاره د شاوخوا 1 میلیون یورو په ارزښت د ورېښمو چینجیو د روزنې پروژه پیل کیږي. د ننګرهار ولایت چارواکي وایي په دې ولایت کې د WH ادارې له لوري د سکلیپ پروګرام په چوکاټ کې د شاوخوا 1 میلیون یورو په ارزښت 400 کورنیو ته د ورېښمو چینجیو د روزنې پروګرام پیل کیږي. د دې ولایت مالی ادارې مرستیال تمیم عارف مومند وایي چې د سلواغې په 22مې د خپل کار په دفتر کې د WH کرن یو شمېر ادارو مسؤلینو سره د ورېښمو چینجیو د روزنې پروګرام د پیل کېدو په موخه ناسته وکړه. نوموړي زیاته کړه د دې پروژې له مخې به 400 کورنیو ته په کورونو کې میرمنو ته د شاوخوا 1 میلیون یورو په ارزښت د ورېښمو چینجیو د پروسس او روزنې پروګرام پیل کړي، چې له مخې به هرې میرمنې ته د 150 څخه تر 200 ډالرو پورې میاشتنی عواید په لاس ورشي. هغه وایي دا پروژه په کلیوالي سیمو کې د هغو میرمنو لپاره ځانګړې ده چې له کوره بهر د کار کولو اجازه نه ورکول کېږي. په همدې موخې د هرات ولایت له تجربو څخه هم ګټه واخیسته. د WHH اداره یا جرمن ایګریویکشن ادارې سره په تفاهم او پاپوي باندې څو موږ کولای شو د خویندو لپاره، د خزینو لپاره په کلي ولس کې د کار زمينه مساعده کړو. نو د دې په خاطر چې زموږ ستاسو ډېری خزینه نشي کولای د کور څخه بیرون راووزي، نو دوی ته په خپلو کورونو کې د زمينه سازي وشي تر څو خپل فامیل لپاره نفقه پیدا کړي. نو دغه برنامې د تطبیق په خاطر باندې زموږ غوښتنه دا وه چې د ورېښمو د چینجي د روزلو پروسه او پروګرامونه په مشرقي کې مخصوصا په ننګرهار کې پیل شي. له نیکه مرغه د WHH ادارې وکولای شو چې د سکیل اپ برنامې تر چتر لاندې د پروګرام پیل کړي، او پیل به د 400 کورنیو څخه کېږي. ټولې به خزینه وي. د دغه د پروګرام د تطبیق سره به هر کورنۍ چې د دې پروګرام څخه مستفید کیږي یا ګټه اخلي د 150 تر 200 ډالرو د میاشتې عواید ولري. او زموږ تاکید به دا وي چې ډېری ولسوالیو ته دا برنامه وغځیږي. د همدغې موخې په خاطر باندې دغه برنامه په هرات کې ډېر ښه تجربه شوې وه، او د هغې تجاربو په نظر کې نیولو سره موږ د هرات څخه هم د همدې ادارې له طریقه هزاره وغوښتل تر څو کولی شو په ښه شکل او په ښه شان باندې په ولسوالیو کې دغه برنامه تطبیق شي او پیل شي. د دې پروژې د تطبیق په موخه د هرات ولایت څخه ننګرهار ته 3000 د توت نیالګي راولېږدول شي، چې په کامې او کوز کونړ ولسوالۍ کې به د ورېښمو چینجیو د تولید په موخه کېنول شي. ټاکل شوې د ورېښمو چینجیو د روزنې پروژه لومړی په کامې او کوز کونړ ولسوالیو کې پیل او وروسته نورو سیمو ته وغځول شي.